کابل نیوز ګران لیدونکو سلام راولید ته خلاص د ریکا غونډه د اقتصادي همکارۍ سیمیزو همکارۍ غونډه وه خو د پاکستان نه ورته افغانستان ته د پاکستان د صدر اعظم د ملي امنیت او د بهرنۍ اړیکو مشاور راغلی او سرتاج عزیز هغه بیرته چې تله هلته یې ویلي دي چې ما افغانستان پوهې وکړو د توافق ته ورسېدلو چې دغه د یو بل باندې تور لګولو لوبه باید دته پیټ کې کېدو سلسله نورې خبرې هم کړې دي لیکن د ټولو نه دغه دغه لهجه او الفاظ چې عام د دغه خوانه عام د پاکستاني رسنیو د خوانه پاکستاني رسنیو هم داسې ویلي چې سرتاج عزیز تله دی د افغانستان د پاول لپاره دا خو مستقیم تحقیر دی توهین دی دغه ملت د افغانستان نو اوس نن په همدغې باندې بحث کوو چې سرتاج عزیز موږ ته د څه شي د پوهولو دپاره راغلی وو او رښتیا موږ څونه پوه شوي دغه خبره څه رقم ده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی زبیر شفیقي د ویسا ورځپاڼې مسؤول مدیر او ښاغلی سید خالد سادات د سیاسي چارو شنونکی ستړي مشي په خیر راغلی شفیقي صاحب سرتاج عزیز راغلی وو چې موږ پوه کړي موږ په څه شي پوه کړي وو څه ویلي دي دغه د پاکستان د ملي امنیت مشاور چې د اقتصادي همکارۍ غونډې ته راغلی وو بسم الله الرحمن الرحیم د کابل نیوز درنو لیدونکو ته ټولو تخنیکي همکارانو ته او د بحث ګډونوالو ته تاسو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته کله چې د ریکا غونډه دلته جوړېده او د پاکستان په پام کې و چې سرتاج عزیز راشي په کې اشتراک وکړي هماغه یوه ورځ مخکې امریکا غږ اردو سرویسی په یو بحث کې په همدې مسایلو ځان میلمه کړی وم هغه مهم ټکی د یو بحث همدغه و چې دوه تنه پاکستانیان وو هغوی په دې ډېر ټینګار کاوه چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ چې روابط خراب شوي ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی اشرف غنی د اوسنی ولسمشر ده دو ته دوی ډېر هغه وخت هم خوشحاله او هغه بحث کوم ډېر هغه په دې کې ده چې اوس یو خرابي راغله خو اوس به سرتاج عزیز ورځي او امیدواري ده چې هغه مشکل حل شي ما سره هغه وخت هم دغه ذهن و چې ذهن کې و چې اصلا دلته د اقتصادي همکاریو غونډه ده بیا د پاکستان سره روابط یقینا ارزښت لري او په حاشیو کې هم دغسې غونډې کوي خو چې کله سرتاج عزیز دلته راغی او دلته داسې خبرې ونه شوې د موږ چارواکیو رسنیو کې هېڅ داسې خبره منعکسه نه شوه چې د سرتاج عزیز سره څه خبرې شوې او څنګه نه دي شوې کله چې دی بیرته ستون شو جیو تلویزیون د ده سره په یوه مهم پروګرام کې چې هره شپه خپرېږي تاسو هم وینئ نجم سیټي هغه یو ډېر مشهور ژورنالیست دی د هغو سره اصلا هغه په مسایلو تحلیل کوي خو دلته هغه پوښتونکی و هغو پوښتنو ته سرتاج عزیز ځواب ویلی د هغو سره مخاطب و د افغانستان په رابطه یې چې وې هغه د ده خپل الفاظ چې په جیو نیوز کې خپرېدل هغه دا و چې ما افغان چارواکي په دې وپویول چې دا کوم یعنې دا کوم روابط چې خراب شوي یا کوم په د ښو اړیکو کې چې بیرته یو درز راغلی دا ښه کار نه دی او درست نه دی او پاکستان په دې کې په افغانستان سره چې څه په وس کې و هغه همکاری کړی یعنی موږ ملامت نه یو ملامت هم تاسو یې دوی مې وپوهول افغان چارواکي مې وپوهول په دې توافق وشو چې بیا به میډیا ته به اختلافي خبرې نه راوځي او په دې توافق وشو چې پخوانی د سولې یا د خبرو یا د ښو اړیکو بهیر به بیرته پیلېږي او په دې منځ کې دا بله خبره مهمه همدغه وه چې ده وویل چې اوس به چون دا اړیکې فعلا شکېدلې غوندې دي بیرته به پایل هم افغانان کوي په خپل افغان لوری به شاتګ هم افغان لوری کوي هغه به بیرته و
اوس په دې ماته دا خبره ګونګه ده چې رښتیا همدغه خبره شوې که نه د موږ د ولسمشر او د اجرایه رئیس سره او د دوی د چا وویل دغه دریو مقامونو سره رئیس جمهور اجرایه رئیس او د ملي امنیت مشاور د دې سره وایم خبرې وکړې نو نه پوهېږم چې دوی سره څه خبرې شوې دغه مخته و دغه مخته تر اوسه سوالیه ده افغانستان بیا لکه د تیرو دغه یو کال په شان پاکستان سره د اړیکو په موضوع غلی دی چپ دی څه نه وایي مهم هم دغه ده څه شوي دي څه نه دي شوي خبرې شوي او رښتیا دغه رقم شوي چې د سرتاج عزیز وایي او سرتاج عزیز راغلی و چې موږ پوه کړي چې دا تورونه مه لګوئ بیرته تاسو شروع وکړئ ډېره جالبه چې ما په یاد راغله هغه بله دا ده وایي چې دوی چې د کابل د ځانمرګیو بریدونو پړه په دې اقانی شبکې په هغه وراچوله چې آیسای دوی نه یادو چې په اقانی شبکې وراچوله د هغې کوم اسناد نه درلودل ما ته یې نه دي راښودلي یعنې به اسنادو خبره وه به اسنادو ادعا وه نو ما ته په خپله همدغه متاسفانه د یو طرفه د هغو خبرې او د خواته چوپتیا په دې رابطه دا ماته یو سوالیه ده کاش کې دغه جواب پیدا شي دلته خو دلې سوالونه نور هم مطرح کیږي ساده صاحب اول که دا کوم سوالونه چې دلته موجود دي و ابهامات او قصیده خو په دغه بحث کوو د پاکستان لهجه تاسو سره هم ارتباط کوي دوا حکومتونه چې خبرې کوي دوا مملکتونو ته مرکه چې خبرې کوي دغه لهجه او دغه ګوره هر لفظ باندې خو حساب کیږي کنه زلاړم د افغانستان حکومت مې پوي کو یعنی څه د دنه مخکې کله چې شهید پیښه وشله او افغانستان هیئت ولېګه هیئت لېګه په دې خاطر چې خپل شکایت وکړي نو په دغه سه تکبر او غرور باندې هم دغه سرتاج عزیز ویلې چې او موږ به د حیات سره دا خبرې وکړو چې د سولې خبرې بیرته څنګه شروع شي د افغانستان کې چې خلک وژل شوي دي او شکایت دی چې ته مداخله کوې دا خو هېڅ یعنی هغه خو هېڅ موضوع نه ده نو دغه رویه اول تاسو څنګه د دوو هېوادونو ترمنځ دغه آیا یو توهینوونکی سپکاوی او دغه د افغانستان ته ده بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته د میز درون ملما جناب شفیقی صاحب د کابل نیوز تلویزیون لیدونکو ته او همکاران ته خپل نیکی هیله سلام وړاندې کوم ګوري زواک صاحب په نړیوالو اصولو کې خصوصا د نړیوالو حقوقو قاعده ده چې د ولسمشرانو خبرې خصوصا د هیوادونو ترمنځ چې څه شی مطرح کیږي او څه شی چې سند پاتې کیږي بل اخر د منابع دي یعنې د تعامل کیږي دغه نړیوال تعاملات دغه سیمیز مطالعات بل اخر په آرشیفونو کې ثبتېږي بیا دغه د نړیوالو حقوقو یو مهمه منبع ګرځي منګه د سرتاج عزیز خبر راوخلو په دې فرمول کې واچو کاملا متغیر خبرې دي خلاف خبرې دي د حقوقو او د اصولو په خلاف په دې منظور چې دی وس د ګونګ خبر چې ما افغانستان پوي ک داینه آیا د افغانستان لیډر دی یا د افغانستان ولسمشر دی یا د افغانستان په چارو کې څومره مطرح سره د چیزان تدمر وزن ورکی چې ما د افغانستان چارواکي پوي کړل او د افغانستان حیثیت اوس شې دی نو اجازه راکړي تر ازي افغانستان پوي اجازه راکړي او یا دا چې د ولسمشر اشرف غنی او زمونږ زغ ټیم د شاګردان پاتې شي چې د پدې خبرو چې ما دوی پوي کړل یا دا معنی ورکی چې دوی هر څه چوي په افغانستان کې قابل د تطبیق دی موږ سیاسي خپلواکي نه لرو یعنی ما د پر مهمه خبره ده زه په نه اندخمنه چې زمنګ د هوا د سیاسي خپلواکي ته سوال اندره وسته او زمنګ د چارواکو زمنګ د ملت غلي کې ناسله پدې ځکه یو لوی سوال رامنځته کوي باید جواب ورکړي ولې خلک جواب ورکړي خدای غلطو پاره حکومت باید جواب وي ولې موږ په د غلطو پاره ز زما تشويش ده چې دغه پټه ډیپلوماسي روانه ده د ډیره خطرناک موضوع ده ولې سرتا عزیز دومره توهینه مس خبرې کې یاد پاکستان سیاسيون تل دغه یو توند لهجه موږ په وړاندې سمال کړی دی بیا زمنګ لخوانه وسخه ډیر یو نرم قدم اخیستل شوې ده هدا اقل موږ د دې سفیر مکه هزارو په ډیر مشکل باندې په ډیر دغه باندې چې وس بل مشکل جوړ نشي اساسي راز فکر کوم دا چې موږ د پاکستان سره د اعتبار هغه کرخ دی هغه لا وسه پوری خام دی منګ پاکستان په دروستوګه باندې خصوصا په نړیوال اړیکو کې چې هغه اساسي کرخي دی د پاکستان په اړه باید راوخل شي هغه نه دی ترسیم کړي مثلا که پاکستان موږ ته معمولی اشاره وکړي چې موږ طالبان د سولې خبرو ته زرو یا مثلا دا غواړي چې مرکی برناسه برابر کړي تا
تاسو فکر وکړئ د افغانستان د خلکو د افغانستان د ملت یو طرف ته زمنګ د سیاستوالو نظر بل طرف ته کامران د پاکستان په اړه مثبت پریخي او دومره فکر کوي چې پاکستان موږ د پاره مطلب هیوا دی یو واره فکر کوي چې بس هر څه سم دي هر څه سم دي پاکستان موږ د پاره مطلب هیوا دی پاکستان په افغانستان کې مداخله نه کوي ځکه چې زمنګ د سولې پروسه مخ پروندې وړي زمنګ خامی پدې ځکه ده موږ پاکستان په اساسي توګه نه پیژندل لمړی به پاکستان په اساسي توګه پیژند تر څو موږ د هغه د رګ رګ سیاست خبر شو تر څو موږ د هغه د هر پالیسی په اړه کار معلومات ترلاسه کړو دومره خبره زه فکر کوم دا چې سرتاج عزیز او د پاکستان سیاسون تل د غوړنی आवाज د غوسنې حکومت تل چې د هر پارٹی نظام راغله د کمرشاله نظام راغله د یعنی نظامی نظام راغله د نظامی حکومتونه هغه د افغانستان په اړه کنټرول پالیسی استعمالي کنټرول پالیسی په دې منظور چې د هند د نفوذ مخنی ول افغانستان کې یو د ډیورند کرخ مسلې سره افغانستان سره خبرې کې باید پر افغانستان برلاسه وسی دوا درې مسله د منګه چې پاکستان سره ډیر مطرح کړی دا زمنګ ډیر مهمه موضوع ده هغه د اوبو مسله ده او د هایډرو پولیټیک یا د اوبو د سیاست چې موږ تاسو باندې خبرې کوو افغانستان که هدي اقل پاکستان سره د اوبو په ارزان توګه او پلوري او کدی ایران سره موږ پلورو یعنی پیسې ورسخه واخلو او د هر متر مکعب اوبو باندې ک زره ډالر واخلو یقینو کې تاسو افغانستان د کال دیش میلیارډ ډالر عاید لري یعنی دا ډیره غټه عاید ده نو بینن پاکستان باید په خپل سیاسي داسې استابلیشمنت رامنځته کړي داسې اساسات رامنځته کړي چې هغه کنټرول پالیسي وي او زه فکر کوم دا خبر د سرتاج عزیز ملت د منور کې خپل ملت د پاکستان ملت دلته سوال پیدا کیږي هغه دا چې د پاکستان دغه توهینونکي روش الفاظو انتخاب داغه په مقابل کې بیا دا خبره کیږي چې افغانستان سره موږ توافق ته رسیدلی چې دا تبلیغاتي جګړه باندې کوو یو بل باندې بتورونه نه لګو نو دا غید پاسم دا رقم توافق ته د افغانستان د خلکو توقع خدا او چې هغه په خوانه توافق شول مون کې هغه لغوه شي دا غید پاسه د بل توافق او دا به څنګه تعبیروي د حکومت چوب دی او هغه دغه خبره کوي وسره څومني د توافق نه بدوی باید تعریف کړو چې موږ په کومو مسایلو توافق ته ورسېدو وای بده توافق ته ورسېدلو چې یو بل باندې بتورونه نه لګو نه زه فکر نه کوم کدا موضوع دې په دې قسم حل شي وسې دا توافق به د پاکستان د لوري کې کیږم هغه خپل ملت ته ذهنیت ورکړي تاسو په اخر کې ولیدل چې د پاکستان ولسونه خصوصا بعضي احزاب پاکستان حکومت مستقیما تور ولګو چې په افغانستان کې مداخله کوي په بنگلاديش مداخله کوي هند سره د وار پولیټیک نه استفاده کوي یا جنگي سیاست نه بل اخر دوی مجبوریږي چې داسې یو سیاست یا سیاسي جبه خپل کې تر څو ملت ته وخی چې موږ د جګړې سیاست سره خروتی موږ په سیدی ډیپلوماسي باندې خبرې کوو اما په حقیقت کې دا سند په حقیقت کې د پردي تر شا بل سدي یا هغه څه چې په پاکستان غوړي هغه بل سدي زه فکر کوم دغه توافق کلمه فقط د میډیا لپاره دوی استعمالي ګوري پاکستان کې موږ هر څنګه کمزوري محسوس کولې دومره نه دل کسانګه چې موږ تاسو په خبرې کوي کمزوري څه موږ در په در کړو کمزوري ورته څنګه ورته یعنی خبره دا ده اساس ولدا ده چې پاکستان مو سرتاج عزیز یو بیا هم ته کس خونه ده کنه هغه وایي چې تلو مو افغانستان ته افغان حکومت می پوي کو او توافق ته ورسېدل چې یو بل باندې بتورونه نه لګو او زموږ حکومت چپ دی چې چپ دی خو نو خلک به د خبرو مونږ چې رښتیا ده شوې ده کنه حکومت دې رد کی زم په دې اندې خنه کې ما زمون حکومت ولې چپ دی مونږ هم دلته یو د ملي امنیت یو صلاحکار لرو یو دفتر لرو ولسمشر لرو اوس کپار څنګه دی نظام دی یو سوګ دی چې زمونږ د ادرس خبرې کې د افغانستان د سیاسي زاویې څخه مهمه خبر اوسه ده چې مونږ اشرف غنی اجرایی رئیس او زمونږ سیاستوال باید د پاکستان په اړه د سیاست هغه کرخې تغییر کړي من باید د پاکستان سره د ټیرر بیلانس نه ورودانګو دا هغه بیلانس چې هغه هر څه موږ باید ورته ځواب ورکو ځکه دغه تیرو دیارلس یا سولس کارو کې چې کوم قاعده څخه استفاده شوی هغه ناکام قاعده وي د ولسمشر کرزی شل زری سفرونه پاکستان ته بې فائدې ول یعنی هیڅ فائدنه درلودله موږ په تمام معنا باندې روابط خکول کوشش نتیجه ورنکړه د روابط خکول زه فکر کوم چې د پاکستان او د افغانستان ترمنځ هغه اساسي مشکلات حل نشي او اساسي سوز حل نشي په هیڅ صورت موږ په رښتینی ډیپلوماسي او په رښتینی نړیوال اړیکو باندې یو نظام ونه لرو او دغه رښتینی اړیکې چې کله جوړیږي هغه د یو مشترک دشمن په ګډه پیژندل دي د مشترکو تهدیداتو ګډ پیژندل دي د مشترکو ارزښتونو ګډ پیژندل دي هم دغه تعریف موږ سره پاکستان نه کوي موږ سره د پردی تر شا یو سکی هم د میزبانی په خبرو کې توافقات کې بل سکی تر سوچ د عمل جموانه غوندي موږ دغه تغییر په عملي ډول محسوس نکو ځکه نرم چې دغه رابط کې په میډیا کې خوشي په میزبانی خوشي یا خصوصا توافقات خوشي ولې د پردی تر شا ډیر سنځي او دغه سنځي موږ تاسو محسوس او تر سوچ هغه سنځي حل نشي دا بالکل موږ نړیوال اړیکو ته نشتانګل او د نړیوالو زاري او غلي پات کې د لو چپ کې د لو امتیازات ورکول په دې ته د ځواک سدینه نتیجه ورنکړه د غتیرو د یالو سوالو سکاله کې دغه قاعده تکرار شوي لیکن نتیجه ورنکړه موږ دې ته موږ ضرورت لرو ترسو
نوې قاعده څخه استفاده وکړو، خصوصا هغه قاعده د سدي په دې وروسته خبرې کوو. نوې قاعده څخه استفاده وکړو د سدي په دې وروسته خبرې وکړو. شفقي صاحب، پاکستان همیشه دا خبره همیشه په افغانستان سره خبرې کوي، راځي چې دا تورونه یو بل باندې نه لګو، د تورونو د لوبې نه لاس واخلو. نو په دغه لوبه کې خو افغانستان نالته مداخله کوي، نه جګړه شروع کړې ده، نه قصه شروع کړې ده. مشکل چې دی هغه خوانه ده، مداخله هم هغه خوانه کیږي، تروریستان هم هغه خوانه راځي، دا هر څه هغه خوانه. دا مطلب دا دی چې زه به د وژنم، مداخله به کوم، تیرې به کوم، تجاوز به کوم، کونړ نه نیولې پکتیکا پورې بستا ځمکه مشغالومه، دا هر څه به کوم او ته چپ خوله کینه. ځواک صاحب، دلته زه په خو دې دی چې زه د تاسو دې پوښتنه ته ځواب وایم. لږ ولې د غلطه موږ مجبور شوي، لږ دې ته غواړم چې شاته لاړ شو او دغه مسالې ته وګورو چې پاکستان ولې داسې برلاسی دی، ولې په دغسې ټول. کله چې د بن کنفرانس جوړ شو، تاسو د بن د کنفرانس د ګډونوالو نه پوښتنه وکړئ، پاکستانیان پکې په دغه قسم سرکوزي هلته ګرځېدل، وو په اصلي مجلسونو کې چانه پرېښودل، یو قسم مات او د ټولې دنیا ته ملامتۍ لاندې. داسې یو تصور و چې پاکستانیان د دنیا د قهر او غضب ته څپو لاندې دي او زیاتي ختمي. کله چې هلته یو حکومت جوړ شو، اداره او نظام، متاسفانه د هماغه اولې ورځې نه هم افغانانو هم نړیوالو قصدي اهداف درلودل، او هغه موږ وایو چې اشتباه یې نه ده کړې، خپلو اهدافو ته د رسېدو په خاطر یې عمده یې لاره وه، ځینې همدغه یې لاره وه. خو افغانانو څو اشتباه یې وکړې. یوه یې د هغوی جملې نه دا چې موږ سیاستوال او څوک چې په دې جریان کې شریک وو، په حکومت کې شامل یا شامل نه وو، خو په دې نظام کې وو، په مجموع کې هغوی داسې فکر کاوه چې د پاکستان زیاتي قصه مفته ده، ختم دی، پاکستان نور لاس یې تړلی، ټولې دنیا ته ملامتۍ لاندې دی. خو پاکستان د ادارې درلودې، حکومت یې درلود، نظام یې موجود و، هغو ډېر زر د لوبې د اصلي لوبغاړو سره رابطې ټینګې کړې، د هغو سره یې نوې پروژې تنظیم کړې، او په افغانستان په کار راتو دا پاکستان بیخي. اوس څو غلطۍ چې موږ تر اوسه یې تکراروو، هغه یو هم دا دی چې ډېر وخت موږ داسې فکر کړی چې پاکستان تر نړیوال فشار لاندې دی. حال دا چې دا فشار تر یوه وخته به و، موږ د هغو نه استفاده ونه شوای کړی، دوی د هغې نه پټ نور چې کانالونه پیدا کړل، د هغو سره یې رابطې ټینګې کړې. دا خبرې خو تصادفي نه جوړېږي، دا خو د استخباراتي ادارو کار دی چې شعارونه په لاس ورکړه، د جنګ جبهې جوړې کړه او ډلې جوړې کړه او بیا هغه حمایه کوه. پاکستان د همغه اولې ورځې نه تر یوه وخته پورې لږ تر فشار لاندې و، موږ اشتباه وکړه، دوی بېرته همغه خپل موقعیت ترلاسه کړو، تر نن پورې لري. دوه موږ اشتباه وکړه، بخښنه غواړم، دلته موږ اشتباه وکړه، نړیوالې منافقت وکړو. خو زه داسې وایم چې آیا د نړۍ پلان سر د وخت نه همدغسې و؟ یعنی زمونږ لاس کې څه نو چې اشتبا وکړو نو کو نه نه غړې هم دغه څه غوښتل، چې د څه وشو هم دغه څه وشو هغه غوښتل، مګر موږ اشتبا کړې. په دې اول کې د موږ حکومت په خوانی ولسمشر او په خوانی حکومت په مجموع کې تر ډېره وخته په دې نظر نه و چې دنیا یې موږ سره په چل کړه، دوی ډېر فرصت په دې ته لاړو. موږ هم کوشش کوو چې پاکستان سره روابط خوب کړو، یا داسې قوت او ټیم یې جوړ نه شوای کړای چې من حیث حکومت مقابله وکړي، د نړیوالې ټولنې په مخ کې ودرې، خپل ارادې او خپل هغه پې ومنلی شي. دریم، په مجموع کې موږ په داخل کې ډېر سره تیت و پراک یو، حتی په ملي مسایلو متاسفانه سره تیت و پراک یو، چون پردي لاسونه ډېر داخل دي. پاکستان دغه شی نه لري. تاسو وګورئ، پاکستان د لیکوالو نه، د دغه پښتونخوا د لیکوالو نه نیولې تر سیاستوالو پورې، تر کراچۍ پورې، تر دا ټول د پنجاب د پالیسۍ چې دا موږ ورته وایو پنجاب پالیسي، د دې ته چوکاټ لاندې دي چې پوځ یې هغه دی معلوم شو. بیا هم دا د سند په مسله کې چې اصلي واک په پاکستان کې پوځ دی، د پوځ حاکمیت تثبیت دی، ټولو سیاست مدارانو یې، ټولو لیکوالانو یې په یو قسم غاړه ایښې، د هغو د توجیه دپاره، د هغو د تعبیر دپاره، د تفسیر دپاره لګیا دي.
نو دا دوی برتری پاکستان درلود دی موږ دا دوی لوی خلاوی درلود دی چې دا غلط راغی پاکستان دی غلط نه چې د دنیا ته قهر لاندې وو یو قسم منځوي شوی وو ټول هم دغه وی چې پاکستان د ترهګرۍ د مرکز د یو ماجراجو حکومت په حیث د بېلابېلو جنګي ډلو د روزلو د مرکز په حیث په ټوله دنیا کې یو رقم بدنام وو هر ځای به چې تروریستي پېښه کېده بالاخره به پل راتلو په پاکستان دې مسالې دوی خو د هغو فشارونه ووتل بېرته همغه کانالونو ته لارې پیدا کړې اوس دلته دوی خبرې ثبوتي یو ده چې موږ کله د پاکستان په رابطه خبرې کوو یو بل ډیر لوی فاکتور چې هغه متاسفانه لوی استخباراتي ادارې دي دا د موږ په بحران کې نور نه ښیو دی نور دنیا په ځای پرېږده دا د موږ په بحران کې د موږ په جنجال کې د لوی استخباراتي ادارې دایم موږ بیخي یادونه مطلق قایسای پاکستان او پنجاب حال دا چې داسې نه ده زه داسې فکر کوم چې امریکا د پاکستان سره هم نوا نه وي پاکستان چې د هلمند ټول تریاک په وخوري دومره جرأت به پیدا نه کړي چې افغانانو ته کاغره وګوري دا د شا پروژې د هغو نورې دي د شان دوی یعنی زه فکر کوم چې دې دپاره دلایل هم لرم په دې ډېر اسناد هم لرم په دې بیخي سره موافق یې چې پاکستان یعنی پاکستان او جمع غربی قدرتونه پاکستان د اصلو بچکی دا یوازې د پاکستان لوبه نه ده خو په دې بس کې زما هدف دا و چې اوس پاکستان جمع ایسای جمع سی ای غنې او کارسو غنې د سردار جزیز دغه غوښتنه د پاکستان دغه غوښتنه چې تورونه به یو بل سره نه ستاسو خبره بیخي درسته ده انګلستان او نور حکومتونو افغانستان باندې همیشه فشار اچولی ده چې پاکستان سره دا د تور لګولو لوبو ته پای ټکی کېدی نو دا په څه معنا ده مداخله خو پاکستان کوي هر څه پاکستان کوي آیا دا په دې معنا ده چې مداخله کوه ما وژنم بربادوم او زه به اعتراض هم نشم کولی زه به خبر هم نشم کولی هغه زمونږ خوله هم باید چوپ کړو موږ که د یوه مستقل هیواد دعوادار وو د ملي حاکمیت دعوادار وو د 15000 کلن تاریخي هویت دعوادار وو بیا هم دا حق دی چې هم پاکستان ته هم امریکا ته هم اروپا ته هم ټولو ته خپله خبره وکړو خپل استقلالیت هم وساتو دا تثبیت هم کړو خو دغه شی چې ما مخکې یاد کړل په دې موږ باوري یو معتقد یو او که نه دا هسې د هغه دامې د بابا وطن یو شعار دی نور دننه پکې متاسفانه موږ اشتباه وکړې موږ چارواکیو کړې دا د اوږدو کلونو اشتباهې دي چې اوس دغه وروستی دوی اشتباهې چې افغانستان د دغه حالت سره مخامخ دی د موږ چارواکي دا اوس هم هغه ویاړونه بولي یو د امریکا سره امنیتي تړون لاسلیک دوام یې د پاکستان سره تفاهم لیک د استخباراتي ادارو سره دا دواړه تر څو په ځای وي زه فکر کوم په افغانستان کې به هغه څه پېښېږي چې امریکا یې غواړي او پاکستان د لارې عملي کوي ته څو موږ دې ته معتقد وو ته همدغسې په پیروۍ ځانونه پاب او د پاکستان په مقابل کې چپ پاتې کېدل نو ښایي چې رښتیا دا منلی دي مونږ دا څه چې سردار جزیز ویلی دی ویلي دي چې مونږ پوهې رښتیا مونږ د سردار جزیز په خبرو پوه شوي یو اوس چپ ناستي دغه د پاکستاني لیکوالان سلیم صافی و مقاله مالوسته ابله ورځ د هغه و د رحیم الله سبزي وه د سردار جزیز هم وایي پاکستاني چارواکي دا ټول د ډاکټر صاحب غنی د اوسني ولسمشر ډېر زیات صفتونه کوي خو زه داسې فکر کوم لکه په یو قسم چې متاسفانه لکه موږ ته په خپله ولسمشر ته چې یو پیغور ورکوي او د پخواني ولسمشر ډېر غیبت کوي او ډېر بد یې وایي هغه څه شی کړي نور شخصي مسایل څه تمن دي هغو هغه سرې کرښې ورسره معلومې کړې وې چې په دغو نه در سره خبره کوم نه در تېرې یم زه وایم دغه کرښې باید موږ وساتو د دې حکومتونو او که پاکستان لګیا دی صفت کوي نو معنا دا ده چې موږ د سرو کرښو نه تیر شوي زه داسې وایم حکومتونه ځواک سای په ټوله دنیا کې حکومتونه چې بدلیږي مثلا چارواکي یو د بل په قسم مطلق نه فکر کوي نه یې پلان همغسې وي پلانونه لري د هغه دپاره هر یو بل
حکومتونه چې بدلیږي او ټیمونه چې بدلیږي دا بخې د حق دی چې بدلون راشي، خو ځنې اساسي کرخې دي چې هغه باید موجود وي او په ځای وي. هغه کرخې چې د هیواد ملي منافع او ځنې نیمګړي پروژې وي یا نیمګړي داسې بنیادونه ایښودل شوي وي چې هغه د ملت په ګټه وي باید تکمیل شي، پوره شي. نیمګړې پروژې وي باید تکمیل شي، بشپړې شي. دغه حکومتونه که بیخي هیڅ شی ونه لري، سرې کرښې ونه لري، هر نظام د صفر نه شروع کوي، د حکومتونو خو بیا متاسفانه هغه ختمېږي. یو لنډه دمه لرو، د مینې وروسته بس ته ادامه ورکوم.